غزوه بنو قریظه پس منظر بیانوم چې دا غزه ولې شوې ده. لس زره لښکر و، دوی په مدینه منوره باندې حمله وکړله د کفارو. 7,000 لښکر دا د احد په مقام کې پاتې شو او 3,000 لښکر ورله مخې ته. نو چې مخې ته ورلو نو هلته خندق و، نو دوی وروستو سوال جواب وکړو راځئ ما ځکه چې مسلمانانو لار بنده کړي مدینې منورې ته، تاسو مه راځئ. دلته کې کفار ایثار شو. بیا دا خوی ابن اخطب چې دا ابو سفیان ته ویلیو وی بنو قریظه چې کم مدینه منوره کې زمونږ یهود پاتې کېږي هغه به در سره هم زه ملګري کومه. دا بنو قریظه په مدینه منوره کې پاتې کېدل د دوی او د نبی علیه السلام په مابین کې د جنگ بندۍ معاهده شوې وه. نبی علیه السلام ورته ویلي تاسو به مونږ سره جنگ نه کوئ، مونږ به ستاسو سره جنگ نه کوو. په تیره جمعه باندې هم مونږ د نبی علیه السلام چې کومه مشهوره غزا ده چې هغې ته غزوه خندق یا غزوه احزاب ویلې کېږي، په هغې باندې مونږ خبره کړې وه. غزوه خندق ورته ځکه وي چې د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ په مشوره باندې نبی علیه السلام خندق کنسته، نو ځکه ورته غزوه خندق ویلی شي. او غزوه احزاب ورته ځکه وي چې په دې غزا کې د تمام عربو کفار یو ځای شوي وو. احزاب د حزبتون جمع د حزب ډلې ته ویلی شي. نو په دې کې د تمام عربو د کفارو ډلې یو ځای شوي وي د مسلمانانو خلاف، نو ځکه ورته غزوه احزاب هم ویلی شي. په هغې کې ما تاسو ته خبره کړې وه چې دا غزوه احزاب د یو یهودي سازش و، هغه دا جوړ کړی و چې د هغه نوم حوی ابن اخطب و. نه د بنو نذیر سړی و چې کله دی د مدینې منورې نه جلا وطن شو نو دی لاړ مکې ته په مشرکینو پسې او هغې ته یې وویل وی زه تمام عرب راټولومه او دا پیغمبر ستاسو هم دشمن دی او زمام دشمن دی، زه تمام عرب یو ځای کوم او راځئ چې په مدینه منوره حمله وکړو، دوی د یړه تباه کړو. حوی ابن اخطب دا سازش جوړ کو. نو دا حوی ابن اخطب بنو نذیر چې کوم یهودو دوی پخپله شو، د مکې چې کوم مشرکینو د ابو سفیان دغه ټیم کې مسلمان شوی نه او د ده په مشرۍ کې، او دارنګې بنو غطفان کومه قبیله چې د بدماشانو وه د مدینې او د مکې مکرمې په منځ کې پاتې کېده، دا هم د ځان سره ملګري کړل. او بنو قریظه چې کوم مدینه منوره کې دننه پاتې کېدل، دا هم د ځان سره ملګري کړل. اصل کې تاسو ته د دې غزوه بنو قریظه پس منظر بیانوم چې دا غزه ولې شوې ده. 10,000 لښکر و، دوی په مدینه منوره باندې حمله وکړله د کفارو. 7,000 لښکر دا د احد په مقام کې پاتې شو او 3,000 لښکر ورله مخې ته. نو چې مخې ته ورلو نو هلته خندق و، نو دوی وروستو سوال جواب وکړو راځئ ما ځکه چې مسلمانانو لار بنده کړي مدینې منورې ته، تاسو مه راځئ. دلته کې کفار ایثار شو. بیا
داحوی ابن اخطب چې دا ابو سفیان ته ویلیو وی بنو قریظه چې کوم مدینه منوره کې زمونږ یهود پاتې کېږي هغه به در سره هم زه ملګري کومه. دا بنو قریظه په مدینه منوره کې پاتې کېدل د دوی او د نبی علیه السلام په مابین کې د جنګ بندۍ معاهده شوې وه. نبی علیه السلام ورته ویلي تاسو به موږ سره جنګ نه کوئ موږ به ستاسو سره جنګ نه کوو. تاسو به زمون خلاف د چا سره نه ودرېږئ موږ به ستاسو خلاف د چا سره نه ودرېږو. د مسلمانانو او د بنو قریظه دا معاهده په خپل منځ کې شوې وه. خو داحوی ابن اخطب یهودي چې راغی دی لاړ په دې بنو قریظه پسې ځکه ابو سفیان ورته ووي وی تا خو وی چې د مدینې منورې یهود موږ سره ملګري دي نو کم دي ورشه اوسې راوله که نه. نو داحوی ابن اخطب ورغی د بنو قریظه پسې ته د بنو قریظه چې کم سردار و کعب ابن اسد هغه چې داحوی ابن اخطب ولیدو دروازه د کالا بنده کړه. نو داحوی ابن اخطب ورته دروازه کوله او که ماته تا سره مې سوال جواب دی نو هغه ورته د دنې نه وي ته به ماته څه وایې خو ته به ماته وایي چې د مسلمانانو سره جنګ وکړه او زه د مسلمانانو سره جنګ ځکه نشم کولی چې زمونږ او د هغې په مابین کې د جنګ بندۍ معاهده شوې ده زه د هغې سره جنګ نشم کولی. بهرحال ده ورته ډېر لګیا دا دروازه خو کوله وکړه چې دروازه یې ورته کوله وکړه نو داحوی ابن اخطب د کعب ابن اسد ته ووي ما تمام عرب راجمع کړي 10,000 لښکر مې راوستی دی زه دا پیغمبر او دا لږ غونته مسلمانان ختموم تاسو را سره مرګتیاو کې مسلمانان اسې ختمیږي نو ستاسو به په کې مې څه وشي کو تاسو را سره ملګري نه شئ په سپینه ډاګه به پاتې شي مسلمانان زه اسې ختموم. نو دا کعب ابن اسد په خبرو کې راوستو یو ده ورته وي ټیک ده زه دې ملګری یم زه دې ملګری یم د نبي علیه السلام سره چې کومه د جنگ بندۍ معاهده کړې وه هغه یې څه کړه پرې کړه ماته کړه. نبی علیه السلام یو 3 صحابه پسې ولېږل تاسو معلومات وکړئ چې دا خبره ټیک ده بنو قریظه رښتیا معاهده ماته کړې خو هسې یو خبر چلیږي. 3 صحابه کرام لاړو د کعب ابن اسد سره میلو شو د بنو قریظه چې کوم سردار و ګړه بړه وشوه سلام کلام وشو. کعب ابن اسد ورته ویل که څنګه راغلی یې هغې ورته موږ خو داسې راغلي یو چې ستا د نبي علیه السلام سره د جنګ بندۍ معاهده ده نو موږ خبر شوي چې هغه معاهده تا ماته کړې ده. نو دا کعب ابن اسد ورته وایي د څه شي معاهده زما ستاسو سره د څه شي معاهده ده زه خبر هم نه یم د معاهدې نه زما د مخکې نه هم دشمنان وایي اوس مې هم دشمنان یې او زبر سره جنګېږم ما ستاسو سره کله معاهدې کړي دي د معاهدې نه بالکل منکر شو چې منکر شو صحابه کرام ډېر زیات خفه شو راله واپس نبی علیه السلام لره په اشاره کې فوق نبی علیه السلام یې ځکه چې کوم معاهده یې ماته کړي ماته به ښکاره خبره نه کوئ ما به په اشاره پوه کړئ ځکه چې صحابه کرام خفه نه شي ځکه چې دلته کې 10,000 لښکر د بار راغلی دی او دلته مدینه منوره کې راباندې دوی دشمنان شي دوی راباندې هم حمله وکړي نو صحابه کرام به چې موږ خو ګیر شو نبی علیه السلام یې ښکاره به اظهار نه کوئ هغې چې راله داسې غونته اشاره یې ورکړه چې نبی علیه السلام پوه شو چې او هغوی معاهده څه کړې ده ماته کړې. نبی علیه السلام ډېر سخت خفه شو. بهرحال هغه ټول تفصیل درته ما ذکر کړی مخکې خو دا درته د بنو قریظه چې کومه غزا وه د هغې پس منظر مې درته ذکر کوو چې دا غزا د بنو قریظه سره ولې شوې ده دوی د نبي علیه السلام سره غدر او خیانت کړی دی د دوی سره ځکه دا غزا شوې وه چې کله غزوه خندق ختم شو نبی علیه السلام سحر ټیم و د خپلو صحابه کرامو سره روان شو مدینې منورې ته واپس لاړو چې کله واپس لاړو
داسې ماسپخین ټیم و نبی علیه السلام له جبریل علیه السلام راغی او جبریل علیه السلام اسلحه اچولې ده. وی د الله پاک پیغمبر تا او ستا صحابه کرامو اسلحې کېښودې؟ نبی علیه السلام ورته وفرمایل وی او موږ خو اسلحه کېښودله. نو ما او زما پرشتو خو له اسلحه نه دی ایښې، تاسو اسلحه کېښوده، ما او زما پرشتو اسلحه لا نه دی ایښې، زمونږ چې کومې ملګري پرشتې دي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل وی ولې څه کول غواړي؟ جبریل علیه السلام ورته وفرمایل وی په بنو قریظه باندې حمله کول دي. په بنو قریظه باندې څه کول دي؟ حمله کول دي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل وی جبریل زما صحابه کرام ستړي دي، زما صحابه کرام ستړي دي، اوس د جنګ رالو سارو. جبریل علیه السلام ورته وفرمایل وی هغه زما کار دی، ترې ملګري تیار کا، بنو قریظه ته ځان را رسوئ او زه درنه مخکې لاړم. جبریل علیه السلام ورته وفرمایل زه درنه مخکې لاړم. انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی د جبریل علیه السلام او داغه سره چې کمی پرشتي وی د بنی غنم کوچه بنی غنم دا یو علاقه ده، وی داغه ګرد غبار هغه دوړي وسم ماته یاد دي د سترګو مخکې مې دي چې مونږ کتل چې هغه میدان د دوړو ډک شو. سخکارېدل نه، خو جبریل السلام چې کله نبی علیه السلام ته وفرمایل وی زه بنو قریظه ته ورغلم او تاسو راپسې راځئ. وی موږ هغې میدان ته کتل چې کوچه بني غنم د دوړو ډکه شوه، دا پرشتې لاړې، هغې اسونه چې کوم هغوی د خاورې داسې اوچتې کړې په بره. وی نبی علیه السلام وفرمایل خپلو صحابه کرامو ته ماسپخین نه بعد ټیمو نبی علیه السلام ورته وفرمایل وی یو تن به مونځ د مازدیګر نه کوئ مګر بنو قریظه کې، د مازدیګر مونځ به نه کوئ مګر چېرته؟ بنو قریظه کې به د مازدیګر مونځ کوو. او نبی علیه السلام علي رضی الله تعالی عنہ جنډه ورکړه، وی علي دا ته واله او ورځه به بنو قریظه باندې حمله ده. صحابه کرام روان دي، اوس په لاره کې د مازدیګر د مانځه ټیم شو. چې د مازدیګر د مانځه ټیم شو، په دې کې د صحابه کرامو خپل منځ کې اختلاف راغی. بعضو وی د مازدیګر مونځ کوو ټیم رانه تیریږي، او بعضو صحابه کرامو ویل وی نه، نبی علیه السلام وفرمایل چې د مازدیګر مونځ به کوم ځای کوئ؟ په بنو قریظه کې. که اوس قضا کېږي که نه قضا کېږي، موږ به بنو قریظه ته ځان رسو. هغې نورو صحابه کرامو ته وفرمایل وی د نبی علیه السلام مطلب دا و چې زر ځان رسوئ، دا مطلب یې نه و چې تاسو مونځ قضا کوئ، خو مقصد یې دا و چې هلته کې زر ځان رسوئ. به هر حال صحابه کرام دوه ډلې شوې. یوه ډله داسې وه چې هغې مونځ د مازدیګر ونه کو. وی نبی علیه السلام مونږ ته ویلي دي چې د مازدیګر مونځ به نه کوئ مګر کوم ځای کې؟ بنو قریظه کې. وی کو د مازدیګر مونځ قضا کېږي، قضا دي شو موږ به بنو قریظه ته ځان رسو. بلې ډلې وی نه، د نبی علیه السلام مطلب دا و چې تاسو به منډه ځای ته زر ځان رسوئ، مونږ خو د مازدیګر مونځ کوو. نو هغې د مازدیګر مونځ په لاره کې وکړو، بیا روان شو. هلته کې نبی علیه السلام چې بیا په خپله ورسېدو، دا واقعه ورته ذکر شوه. وی د الله پاک پیغمبر بعضې صحابه کرامو مونځ د مازدیګر نه دی کړی او بعضو کړی دی. نبی علیه السلام د هېچا نه خفه نه شو، دواړو ته وی تاسو ښه کړي دي، ځکه چې دواړو د نبی علیه السلام د حکم تعمیل کړی دی، دواړو د نبی علیه السلام حکم منلی دی. خو یوې ډلې د حدیث په ظاهر باندې عمل وکړو، ځکه نبی علیه السلام فرمایي چې مازدیګر مونځ به نه کوئ مګر بنو قریظه کې. بس هغې د حدیث ظاهري الفاظو ته وکتل، مونځ یې ونه کو، چېرته یې ځان ورسو؟ بنو قریظه ته. او دې بلې ډلې
اجتهاد وکړو وی د نبی علیہ السلام مطلب دا دی چې زر ځان رسوئ نو مازدیګر مونځ به وکړو بیا به ځان رسو هغې اجتهاد وکړو نبی علیہ السلام دواړو ته وفرمایل ښه خو کړي دي د یوې ډلې نه خفه نه شو حافظ ابن قیم رحمه الله فرمایي وی د دوو ډلو کې یوې ډلې 2 ثوابونه حاصل کړو د یوې ډلې 1 ثواب حاصل کړو ابن قیم رحمه الله فرمایي وی د دوو ډلو کې یوې ډلې 2 ثواب حاصل کړو او د بلې ډلې 1 ثواب حاصل کړو څنګه وی کمې ډلې چې د حدیث په ظاهر عمل وکړو چې موږ په لاره مونځ نه کوو بلکې چېرته به ځان رسو بنو قریظه ته به ځان رسو هغې خو 1 ثواب ورته میلو شو چې د نبي علیه الصلاة والسلام د حکم تابعداري وکړه دکه ثواب ورته میلو شو او د بلې ډلې ته 2 ثوابه میلو شو څنګه یو د هغې مونځ پابندي هم وکړه چې هغې ته صلات وسطا ویلی شوی دی صلات وسطا ورته ویلی شوی دی چې په هغې کې حدیث مبارک کې راځي وایي د چا نه چې د مازدیګر مونځ قضا شو ته د اهل و عیال او هر څه د ده نه هلاک شو هر څه د هلاک شو د دې خو ډېر زیات احادیث مبارکو کې تاکید راغلی دی نه هغې صلات وسطا د مازدیګر مونځ هم ادا کو دا 1 ثواب شو او دویم د نبی علیه الصلاة والسلام د حکم یې ومنو چې ځان بنو قریظه ورته ورسو نو چا چې اجتهاد کړو هغې ته 2 ثوابه میلو شو چا چې حدیث په ظاهري الفاظو عمل کړی هغې ته 1 ثواب میلو شو حافظ ابن قیم رحمه الله فرمایي بهرحال نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خپل پسې وروستو ورسېدو اول خو جانډه چاله ورکړې وه علي رضی الله تعالی عنه له بیا د بنو قریظه چې کوم سردار و دا کعب ابن اسد هغه چې ولیدل چې مسلمانان رالو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام د هغې د قلاګانو نه محاصره تا وکړه ځکه چې څنګه مشرکین مکه واپس لاړل دوی په ځان پسې پته خو ورته ولګېده چې موږ خیانت کړی دی که نه موږ خو د نبي علیه السلام سره دوکه کړې ده که نه ځان خو ورته معلوم و نو څنګه چې کفار د مدینې منورې نه واپس شو نو دوی په ځان پسې د کلاګانو دروازې بندې کړې چې اوس خو موږ مسلمانان پرېږدي نه موږ خو سره خیانت کړی دی نو چې مسلمانان یې ولیدل چې راورسېدل نو د دوی چې کم سردار او کعب ابن اسد د خپل یهود راټول کړو وی زه تاسو ته 3 خبرې کوم په دې 3 کې یوه ومنئ نو بچ پشو کومې 3 خبرې ورته وکړې اول ورته دا خبره وکړه وی راځئ چې ټول په دې پیغمبر باندې ایمان راوړو د یهودو چې کوم سردار کعب ابن اسد دوی راځئ چې ټول په دې پیغمبر باندې ایمان راوړو وی ما ته هم پته ده او تاسو ته هم پته ده چې رښتینی پیغمبر دی زمونږ په کتابونو کې د خبره ده په تورات کې د ټول صفات موجود دي نو رښتینی پیغمبر دی راځئ چې ایمان پرې راوړو نو موږ به هم بچ شو مالونه به هم بچ شي ښځې به هم بچ شي اولاد به هم بچ شي راځئ چې په ده ایمان راوړو یهودو ورته جواب ورکو وی مونږ چېرته خپل دین پرېښودلو ته نه یو تیار په دې پیغمبر خو مونږ د سره ایمان نه راوړو وی دا را سره نه منئ وی نه وی دویمه خبره درته کوم وی بیا راځئ چې دویم کار وکړو دویمه خبره دا ده چې راځئ تورې راوالو خپلې ټولې ښځې او بچي مړه کړو راځئ خپلې ښځې او بچي مړه کړو او بیا به میدان ته وځو جنگ به د مسلمانانو سره کوو دا یره به راسره نه چې زموږ شاته بچي دي زموږ ښځې دي دا به په خپل لاس وړومبی ووجنو بیا به د مسلمانانو سره مقابله کوو نو دا یره به نه چې شاته زموږ بچي دي او ښځې دي نو یې ښه حمله به پرې وکړو مسلمانان به ختم کړو بیا زموږ دپاره ښځې ډېرې نورې ښځې به وکړو نور بچي به پیدا شي خو راځئ چې دا خپلې ښځې او بچي په خپله قتل کړو نو یهودو ورته وي زموږ د ښځو د بچو څه ګناه ده ولې هغې قتلو بیا به د ژوند څه مزه چې موږ خپلې ښځې خپل بچي په خپله قتل کړو وی دا هم نه کوو وی بیا درېیمه خبره درته کوم درېیمه خبره دا ده چې راځئ د خالي په ورځ باندې او په دوی باندې حمله وکړو
وی ځکه دا پیغمبر او دا مسلمانان به بالکل بې فکرې زموږ نه، ځکه چې موږ د خالي په ورځ جنګ نه کوو. زمونږ په دین کې زمونږ په شریعت کې د خالي په ورځ جنگ منع دی، نو دوی به زمونږ نه بې فکره چې زه دوی په موږ حمله نه کوي، وی د خالي په ورځ به موږ په دوی باندې حمله وکړو، دوی به بې فکره موږ به پې حمله وکړو چې بس ختم به یې کړو. نو هغې نورو یهودو ورته وي کعب ابن اسد ډېره عجیبه خبره دې وکړه، وی تا ته پته نه ده چې زموږ مشرانو د خالي د ورځې نافرماني کړې وه، په دې کې ګستاخي کړې وه، الله ته شادوګان او خنزیران نه جوړ کړي، ته اوس بیا په موږ باندې هغه کار کوي. د خالي په ورځ موږ د الله نافرماني کړې وه، نو زموږ نه څه جوړ شو؟ د مشرانو نه الله شادوګان او خنزیران نه جوړ کړي، نو ته بیا په موږ باندې هغه ګناه کوي، دې ته هم نه یو تیار. بهرحال د کعب ابن اسد یوه خبره ونه منله، د خپل سردار خبره ونه منله. بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته دې بنو قریظه ووي ته ابولبابه زمون خواله راولېږه، زمونږ د ده سره څه خبرې دي. دا ابولبابه چې و که نه رضی الله تعالی عنه، دا د دې بنو قریظه حلیف و، دوست و، ملګری و. نو دوی ورته ته زمونږ خواته ابولبابه لږ راولېږه، موږ د ده سره لږې خبرې کوو. نبي علیه السلام ابولبابه رضی الله عنه ته وفرمایل وی لاړ شه چې دوی تا ته څه وایي. ابولبابه رضی الله عنه چې د دوی خواله لاړ، د دوی دا ښځې ورته راټولې شوې، ماشومان راټول شو، ژړلې ورته. نو د ابولبابه رضی الله عنه په زړه کې هم 70 غونته راغی، بله زړه دوستي ورسره هم وه. نو د یهودو دې تپوس وکړو، وی که موږ د نبي علیه الصلاة والسلام خبره ونه منو یا ومنو، د نبي علیه السلام څه اراده ده موږ ته؟ د نبی علیه الصلاة والسلام زمونږ متعلق څه خیال دی، موږ سره څه کول غواړي؟ نو د ابولبابه رضی الله عنه ته په خوله هېڅ ونه ویل، خو داسې ورته کړئ، عمرې ورته لاس راوکاږو چې نبی علیه السلام خو علالي ستاسو د علالولو وجهلو اراده یې ده، بس داسې ورته کړو. چې داسې ورته کړو ډایرکټ پوه شو چې دا مې څه وکړو، دا خو ما د نبی علیه السلام راز پاش کړو، دا مې څه چلو کړو، دا خو ما غلطي وکړله. دا هغې ځای نه چې روان شو که نه، د نبي علیه السلام خواله لاړ، ډایرکټ مسجد نبوي ته لاړ، او مسجد نبوي ته لاړ او ځان یې په ستن پورې کلک وتړو، ځان یې وتړو. صحابه کرام راغله، ویل بابا دا څه کوې، موږ دې پرانیزو؟ وی تر هغې پورې به ما نه پرانیزئ تر څو پورې چې زه الله معاف کړی نه یم، زه الله معاف کړی نه یم. او دا قسم یې وخوړو، وی د بنو قریظه په ځمکه باندې به د نن نه بعد زه نظر نه لګوم، کم ځای کې چې ما د الله او د الله د رسول سره خیانت کړی، دغې ځمکې ته به زه نه ځم. او ځان یې په ستنه پورې کلک وتړو. نبی علیہ السلام خبر شو، وی ابولبابه رضی الله تعالی په مسجد نبوي کې په ستنه پورې ځان تړلی دی، وایي چې زه ځان نه پرانیزم تر څو چې نبی علیہ السلام نه یم پرانستی. نبی علیہ الصلاة والسلام ورته وفرمیل، وی که ماله راغلی وی نو ما به له د الله نه بخښنه غوښتې وه، الله به معاف کړی و، خو چې په خپل ځان الله ته حواله کړو، بس د ده معامله او د الله معامله اوس جدا ده، زه منځ کې څه نه وامه. شپږ ورځې او شپږ شپې ابولبابه رضی الله تعالی د مسجد نبوي په ستنه پورې تړلی شوی و، صرف مانځه ته به یې پرانستو او بولو براز ته به یې پرانستو او په ستنه پورې دقه شان تړلی شوی و. بهرحال چې الله تبارک وتعالی د هغه متعلق بیا آیاتونه نازل کړو، الله تبارک وتعالی د هغه توبه قبول کړه. الله تبارک وتعالی آیت نازل کو، واخرون اعترفوا ذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخر سیئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحیم. د آیاتونه متعلق د ابولبابه رضی الله تعالی متعلق نازل شو، الله توبه قبول کړه. چې الله توبه قبول کړه، نبی علیہ السلام د ام سلمه رضی الله تعالی عنها په کوټه کې و. نو نبی علیہ السلام ام سلمه رضی الله تعالی عنها ته فرمایي، ام سلمه د ابولبابه توبه الله قبول کړه. ام سلمه رضی الله د پردي حکم لا نه راغلی. ام سلمه رضی الله تعالی عنها ته فرمایل، د الله پاک پیغمبر دا زیره وپې زه کوم، دا زیره وپې زه کوم. نو مسجد نبوي ته یې منډه کړه، وی ابولبابه الله ستا توبه قبول کړه، الله ستا توبه قبول کړه. نو صحابه کرامو را منډې کړې چې پرانیزي، وی نه
ما به نه پرانستې تر هغې پورې چې نبي علیه السلام زه په خپله نه یم پرانستی. نبی علیه السلام چې د سحر لمونځ وکړو داسې موسکی شو لاړه او لبابه رضی الله تعالی یې پرانستو په خپلو لاسو مبارکو باندې پرانستو. بهرحال دلته کې نبی علیه السلام ابو لبابه رضی الله تعالی پکې دغه کار وکړو. بیا الله توبه قبول کړه. بنو قریظه آخر کې مجبور شو. نبی علیه السلام ته وفرمایل زمونږ له ته اجازت راکړه چې مونږ یو سړی منتخب کړو هغه زمونږ متعلق فیصله وکړي. نبی علیه السلام ورته وفرمایل ستاسو خوښه ده چې ستاسو د خوښې یو سړی ستاسو فیصله وکړي تاسو پرې رضا یې او مونږ پرې رضا یو. ستاسو متعلق څوک فیصله وکړي؟ نو بنو قریظه ورته وویل زمونږ فیصله د سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه کې. سعد ابن معاذ دا د بنو قریظه دوست تیر شوی دی. زمونږ فیصله به سعد ابن معاذ کوي ځکه زمونږ دوست دی. وی ټیک ده تاسو ته ما ویلي دا سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه په غزوه خندق کې زخمی شوی و او رګې لګېدلې او ډېره زیاته وینه ترې بهېده. نو دنه نبي علیه السلام د مسجد نبوي سره خواته خیمه جوړه کړې وه. وی دلته به نږدې ځکه چې زه هم ټایم په ټایم تماشه کوم څوک نندارې له راځي چې په اسانه تماشه کوي. نو دی په هغې خیمه کې و. نو نبي علیه السلام په ده پسې خر ولېږو وی تاسو سعد ابن معاذ راولئ. دی په خر باندې سور و سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه راغی. چې راغی د کمزوری شوی وینه ترې ډېره زیاته بهېدلې وه. نبي علیه السلام ورته وفرمایل بنو قریظه و چې دی د زموږ متعلق فیصله وکړي. نو سعد ابن معاذ رضی الله تعالی فرمایل تاسو زر فیصلې دپاره منتخب کړی ما؟ نو بنو قریظه ورته وی او مونږ ته منتخب کړی. سعد ابن معاذ رضی الله تعالی وی زما فیصله واورئ څومره چې د دوی جنګجو سړي دي جنګ واله سړي دي دا دې ټول قتل کړی شي. 400 کسان دي او دا 4 واړه دي قتل کړی شي. یو خبره وی دویم داره چې مالونه دي د دوی مالی غنیمت شي مال او جایداد د مالی غنیمت شي. او دریم دا دی چې بچي او ښځې دي وینځي او غلامان شي. زما فیصله دا ده. نبی علیه السلام ورته وفرمایل تاسو سعد ابن معاذ ځان منتخب کړه او د هغه فیصله دا ده. او نبی علیه السلام ورته وفرمایل وی ای سعده تا چې کومه فیصله وکړه قسم په الله دا فیصله د الله هم ده. دا فیصله د الله هم د کومه فیصله چې تا وکړله. او بیا سعد ابن معاذ رضی الله تعالی لاسونه اوچت کړه داسې اسمان ته یې وکتل وی الله ما خو ستا نه دعا غوښتې وه چې الله کو د مشرکین مکه د نبی علیه السلام سره نورې غذاګانې کنه نو ما مه شهید کوه چې زه د مشرکین مکه سره په خپله وجنګېږم ځکه چې دوی زموږ پیغمبر ته ډېر تکلیف ورکړی دی. دوی د مکې مکرمې نه ډېرو په سختو باندې زموږ د پیغمبر ایستلی دی. ده ته ډېر تکلیفونه رسولي دي. ما تر هغې پورې مه وجنه تر څو چې مشرکین مکه جنګونه د دې پیغمبر سره وی الله کو چرته د دې نه بعد د نبی علیه السلام او د مشرکین مکه جنګ نه وي که نه نو ماله د دې زخم نه شهادت راکړه الله زه په شهادت خوشحاله یم. نو حدیث مبارک کې راځي وایي چې څنګه یې دا وي چې الله ماله د دې زخم نه شهادت راکړه که نه وي د زخم نه وینه روانه شوه د کنټرول کېدو نه وه حتی در دې پورې چې په دغه کې ځای باندې سعد ابن معاذ رضی الله تعالی شهید شو. او چې کله شهید شو که نه نو نبی علیه السلام فرمایل ای زما صحابه کرامو د سعد ابن معاذ په شهادت سره د الله عرش وړه کېدو دا واحد صحابي دی. دا صرف یو صحابي دی چې د ده متعلق نبی علیه السلام دا فرمایلی دي وی د ده په شهادت سره د الله عرش وړه کېدو. دا یو صحابي دی صرف د بل صحابي متعلق دا خبر هم راغلی وی د په شهادت سره د الله عرش وړه کېدو. او بل روایت کې راځي نبی علیه السلام فرمایل وی الله تبارک وتعالی د اسمان دروازې کوله وکړې
او یا زره فرشتې د ده جنازې له رالې هغه فرشتې چې د دې نه مخکې ځمکې ته نه دي راکوزې شوي او یا زره فرشتې د سعد ابن معاذ جنازې له رالې داسې فرشتې چې مخکې ځمکې ته نه دي راغلي د ده متعلق نبی علیه الصلاة والسلام د ده شهادت ډېر زیات فضایل نبی علیه الصلاة والسلام بیان کړو بهر حال د بنو قریظه چې کم سړي هغه مردار کړی شو او ښځې چې دا گرفتارې کړی شوې په دې ښځو کې صرف یوه ښځه هغه وجلې شوې ده د بنو قریظه په ښځو کې صرف یوه ښځه ځکه چې هغې یو صحابي شهید کړی و هغې صحابي شهید کړی د هغې صحابي په بدل کې هغه قتل کړی شو ځکه چې قصاص دی نور ښځو او ماشومانو ته نبي علیه الصلاة والسلام څه نه دی ویلي او د بنو قریظه دغه کسان هغه مردار کړی شو بهر حال دې کې اصل کې مسله دا ده چې دا یهود دوی ټول عمر د مسلمانانو سره دوکه کړې ده دوی دوکه کړې ده دلته به د نبی علیه الصلاة والسلام سره د جنګ بندۍ معاهده وکړه دلته خلاف په سازش جوړو چې نبی علیه الصلاة والسلام ته نقصان ورسوي د هغې وخت نه هم د دوی عادت دا اوس هم دا عادت دی هغې وخت کې هم د مسلمانانو د ټول نه بدترین دشمنان دا خلکو دوکه به یې کوله منافقت به یې کو اوس هم د مسلمانانو د ټول نه بدترین دشمنان دا دي او د دوی هغه غینات په زړه کې دی هغه غینات نو نن چې په مسلمان باندې د دوی وس برکېږي تاسو وګورئ فلسطین یې لوټي لوټي کو که نه کو هغې نه خپل دغه نه یېرېږو دا خو مونږ یېرو مونږ سره کو ډېر ظلم وشي او ډېر دغه وشي بیا مونږ ته یاد نه وي د هغې هغه وایي دوی زمونږ 400 کسان قتل کړي دي هغه دشمني د هغې په زړونو کې نن هم پرته ده نن هم پرته ده ځکه خو د مسلمانانو ته د هغې زړونه نه سپینېږي د یهودو زړه مسلمانانو ته نه سپینېږي بهر حال دا دین اسلام دا مونږ ته ډېرو تکالیفو باندې را رسېدلی دی په ډېرو مصیبتونو باندې را رسېدلی دی د غزوه خندق نه لا صحابه کرام دمه شوي نه وو سار راله او ماسپښین حکم راغی چې بلې غزا ته ځئ دا اسلام مونږ ته داسې په ټوکو باندې نه دی را رسېدلی دی باندې صحابه کرام ویرې توی کړي دي دی باندې هغوی خپلې میندې بورې کړي دي په دې باندې هغې خپلې ښځې کونډې کړي دي په دې باندې هغې خپل بچي یتیمانان کړي دي هغې نه ته دین اسلام مونږ ته را رسېدلی دی